السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. څنګه یې زما مسافر ورونو؟ طبیعتونه ښه دي؟ ټیک ټاک. اختر را روان دی، د خیره په ایڈوانس کې مختر مبارک شه. خو ما یو میسج تاسو له ځکه در کولو چې دې کې زما د عزت معاملې ده. الله گواه دی چې د چا تاوان کولو لپاره زه دا میسج نه کوم. نو خبره دا ده چې په یو ای کې، یعنی ملای پالین کې دا، په راس الخیمه کې دا، په بدزید کې دا، په فجیره کې دا، په شارجه کې دا شوګانی کیږي لګیا دی. پاغې کې زما تصویر مرکړې شوې ده. او بل خبره دا ده چې پاغې کې زه ایز ای پروډوسر، یعنی پروډوسر اسماعیل شاهد دا غشو پروډوسر هم زه کړم. سبا پکې لانجی جوړې دی شي، سبا پکې عرص کې دی شي. نو زه د دې لپاره دا کوم چې زه خپل مینوال د دینه زه خبر کوم چې هغه شو سره زما هیڅ تعلق نشته. نه پکې زه کار کوم، نه ما سره خبره شوې. او که خبره سو کوي کنه، نه مخکې دا ایکټر ډیمانډ پوره کی، داغه نه پس به تصویر ور کوي، داغه نه پس به اشتهار کوي، په اشتهار کې ور کوي. او هغه سره چې خبره نشي او دې دا کار کوي، کم پروډوسر هم چې دا کار کړي، نو دا بالکل غلط دی، بالکل غلط کار کړي دی. دته داسې نو پکار، اول د ایکټر ډیمانډ پوره کا، داغه نه پس بیا ته ملې تصویر ورکا. زه دا نه یم، زه دومره لوی ایکټر نیم، دومره لوی ایکټر نیم. ما ته دا نه ده چې په دا ټوله دنیا صرف ما ته راضي، ما ته نه راضي، خو په سلو کې بیا دوه درې تنه ما ته راضي. نو دا دوه درې تنه لپاره دا زما میسج دی چې زما خو ګورونو، زه دې شو سره زما هیڅ تعلق نشته، نه په دې شو کې زیم. د دې اختر، د دې وړوکي اختر چې دا کمې دا شوګانې دي، پوسټر کې دې نوم شته، په اشتهارونو کې را روانې. ایز ای پروډوسر ستا نوم لیکلی شي چې پروډوسر اسماعیل شاهد، او ته پکې نه. نو بیا تاسو خفه کیږم، نو ما باندې خپل عزت ګران دی. نو د دې وجه نه زه تاسو سره خبرول غواړم چې دې شو سره زما هیڅ تعلق نشته، هیڅ تعلق مې ورسره نه. زما خو ګورونو، ما نه خپه نشي په دې باندې. دې اختر کې، دې وړوکي اختر کې زه په یو ای کې نیم. تاسو ډیره مننه، الله د عزت در کلام خوشاله او باسه زنده باد اوسئ. صرف دې د پاره مې دلته دا میسج وکړو چې سبا ما زما باره کې تاسو سره ته غلط رائے قائم نه کړي. ډیره مننه، تھینک یو ویری مچ. زما خو ګورونو، عزت مند شئ، آباد اوسئ، خوشحال اوسئ، او راتلونکي اختر مبارک شه. پاکستان زندہ باد.